بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منه رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم پرونی درس کې دا خبره وشوله بلکې مخکې راځي چې وآتوا الیتامى اموالهم یتیمانو له د هغو مالونه ورکوئ که نه کله ورکوئ څه ټیم ورکوئ څه وخت ورکوئ دوه شرطونه پکې لګوي څو شرطونه یو شرط پکې دا لګوي چې ولا تؤتوا السفهاء نه وابتلوا اليتامى څه شی وابتلوا اليتامى یتیمانو منی ازمیخ وکی امتحان وکی ټیسټ وکی وابتلوا اليتامى معنی څه امتحان وکی ازمیخ وکی ټیسټ وکی نور الفاظ که تاسو سره لګ دغت نه واخ ځان پرې پوه کړئ چې کله تاسو امتحان وکړو امتحان ٹیم در تخیر سٹے مکے حتی اذا بلغ النکاح تردی پوری چدو دی نکاح موسم تا دی نکاح عمر تا دی نکاح وقت تا نکاح ٹیم تا ورسی مانا دا دو بالغان شی سی چی بالغان شی لوی چی غٹ شی نو دقا وقت کی دو من امتحان ہو کئے دین مخ کی امتحان مکو ہے دقا وقت پوری دو قلار پریز کنا بالغ دی نو چې کله دو بالغ شو نو تاسو چې کله امتحان وکړو نو امتحان نه وروسته بیا نتیجې که نه فإن آنستم منه رشدا که تاسو معلومه کړله آنستم تاسو معلومه کړله تاسو پوه شللی تاسو ولیدله په دو کې رشدا هوښیارتیا سمج بوج عقل پوه دو کې ولیدله امتحان تاسو وکړو غټېدلو نه وروستو او تاسو ته پته ولګئ سړی پوه دی هوښیار دی سنجیده دی نو دوه شرطونه شو یو غټېدل مهذب الفاظ به ووایو او یو مطلب دا دی چې هوښیارتیا دا دوه کارونه چې تاسو معلوم کړه نو فادفعوا الیهم اموالهم فادفعوا معنی ورکئ اواله کئ وسپارئ الیهم دوی ته اموالهم مالونه د دوی د دو کوم مال چې تاسو سره پروت دی امانت دی تاسو سره دی د دو کوم کاروبار دی د دو کوم گاډی دی د دو کوم ځمکه ده د دو کوم پلاټ دی کوم شی چې دی فادفعوا الیهم اموالهم دا شی ورته حواله کړه نکاح نکاح کوم بالغ والے بال دین هم بالغ والے مراد دی دی دغه آیات منی دغه لیکل دی تفا دغه لیکل دی اقوال لیکل خو ما غپری خودل امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بنز منی دا چې دی نکاح دو بلوغ کم دغه چې دی عمر 18 بعضی روایت بعضی دغه دی بعضی کې 15 دی 17 دی او 14 هم دی بیا بعضی فقها لیکل چې بعضې زنانه کورونو کې جنکۍ چې کومې دي هغو دپاره بیا نور هم کم کړ دی ټیک شو
نو دې نه مراد دا دی چې کوم هغه د بلوغ کوم اثرات چې هغه په کې ښکارې شي هغه د ټولو یو شان دي. ٹھیک شو. خجی فإن آنستم منهم فادفعوا إليهم أموالهم ددو مال نسی چلو گئی دولا ورکه دیجه پر خدا یو خبر وشلا ولا تأكلوها الله پاکوس برید لگئی بندئی منکئی سیشنا ولا تأكلوها ددو مال مخری اسرافا وبدارا ددو لفظونه دی اسرافا فزول خرچه کول فزول خرچه کول زیاد زیاد لگول دیر دیر لگول پریدو یمن بو مو خرو دی بو مو خری مزی به پیو کو مطلب دا دی روح المانی دی گره خپل معنی کرد مسرفینا و مبادرینا زر زر مسرف زیاد خرچه کون کی اسراف کون کی او مبادرن معنی زر زر ختمه چی یتیم وسلار وی گرنا او شی چی دی ما سره خو پروت ته رسد به حساب کتاب کو نو تادی کی جلدی کی چې دا زر زر اوسه خلاص شي ای اکبرو دی یاری نه چې سړی خوس غټی کی معنی به تپوس کی ان یکبرو د غټی دلونه مخ کی یعنی چې غټشه لانه دی او سو غټی دو ترې چې ماوله مال وړاو کړی دې مقصد به پوه شوی یعنی یتیم مال سره داسې کار مکوای چې زیات زیاتی لګوای یا زر زر اخلاصوای چې مطلب دې سړی غټی کی بابت تپوس کی بیا به حساب کی نو حساب ته خرابې دې نو دا خبروم سیدا چې دا زوی شي په واغلی چې هغه بیا خرابې کی زړه زړه خوري نه نور طریقې هم ډېرې دي خاجي هر څوک چې دی یتیم کفالت کوي هر څوک چې دی ما په بیګا درې لفظونه ویلو یو هغه کس دی چې هغه د خپل له او ولی دی یو هغه کس دی چې هغه کفیل دی خپل نه دی باری باری کس دی خو کفالت ورته والا شی دی یو وسی دی دا چې هر څوک دا حکم هغه ټولو دپاره دی خجی نو دا الله پاک برید ولګو چې ولا تاکلوا اسرافا وبدارا د یتیم مال په دې طریقې باندې مخلاصوی زرزره چې زیات زیات یې ولګوی او دارنګې تادی تادی کوی نه داسې به نه کوی اوس بله خبره کوي دې پورې جدا ار یو ټیک نه جدا جدا خبرې اوس بل نو دوه قسمه خلق دی یو مالدار خلق دی یو غریب خلق دی مالدار په کفالت کې یا د مالدار سړي د لاس لاندې یتیم دغه کیږي یتیم خدمت کیږي نو الله وی ومن کان غنیا څوک چې مالدار دی بی حاجت دی یتیم مال دی ضرورت نشته نو الله وی فلیستعفف په کار دی چې ځان بچ کی ځان دی وساتي بالکل دی یتیم مال نه ځان وساتي پوه شو سو ولی اوس بل دا سړی دی ومن کان فقیرا ول بل دا سړی دی چې دی یتیم فرض کا مثال به زه داسې پیش کوم لکه دی یتیم شپږ سوه بیزی دی فرض کا نو اوس هغه دته حواله شي دی او دی په خپل غریب دی سره صدقې نشته نو اوس کدی شپږ سوه بیزی سره نه هغه بوزی نه راولی نه نو یتیم ما مال بیز مال ختمیږي او که سره نه ده بچی مري اوس پوه شئ یا دی یتیم یو ګاډه دی یا یو کارخانه ده نو کدی هغه سنبالی نه نو هغه ختمیږي که سنبالی نو خپل ځی چی نشته نو ومن کان فقیرا الله یو اجازت ورکا چې څوک داسې غریبی فل یاکل دې دې نه خوري بالمعروفی خسته طریقې سره هغه ځان له خپل دغه مناسب تنخواه ولګی د رواج مناسب د وخت مناسب خو داسې تفاصیر وکړي کې لري داسې تنخواه به نه لګي چې دته بیا پنفړم پاتې کیږي بچت کیږي نه داسې تنخواه به نه لګي رواج مناسب د وس مناسب بچت تقریبا رواج چاندی نه داسې ده چې حصہ اغستل لکه دا فقاو لیکلي چې تا پر چانده وکړله نو پرسنټیج اغستل دا فقاو دغه لیکلي او تنخواه به مقرری ځانه بیا اغستی شي رواج مطابق ها ومن كان فقيرا سوچ غریب دی نو فر یا کل خوری دی بالمعروف خسته طریق سره مثال منی اوس پوه شو کنه دغه میل فیکٹری یا گاډه چلی نو گاډ والا چې کوم تنخواه ده دینه او یتیم دینه ده نو دینه چې کوم تنخواه ده ځان لغه مقرر کی اسانه خبره ده او هغه من دی ټیک ټاک کسان کینه گواهان دی اې دی پردا دی یتیم وسلوی شو اوس مال والا کی ورته
اس بھی چل گئی یتیم غٹشے دے اس میں مالا والا گئی اللہ فیضا دفاتم کلچتا سور کوئی الیہم دویتا اموالہم مالون دوی نسی چلو کئی فاشہدو علیہم دی منی گواہان ہون نسائی فاشہدو علیہم دی منی گواہان ہون نسائی قرآن حکم دے تفاصیل لیکن لدا گولی ضروری دے فرض فرض ہوتا نزدی دے ہوئی تاو چکل گواہان ہون نسائی نشر شدت پا ختم شی گواہان پا مخ کی بدے آغا مال آغا تاوالے شی ابی ابی حساب کتابو شی دے گواہان مخ کی چی دمر مال ما تا میلاو شیو دمر کم شی دے دمر زیاد شی دے کم شی پا دی وجہ دے زیاد شی پا دی وجہ دے اے گواہان استاد سو مخ کی دا مال ما والا کو ولی کتا پا کی پت ساقوا دی خواہ کرپشن کرے نو اللہ وکفا باللہ حسیبا گواہان خو مطمئن شی یتیم بو مطمئن شی لیکن وکفا باللہ حسیبا پورا دی اللہ پاک حسیبا محاسب حساب کرنے والا پوشے پا خبرہ منی نو اللہ بے حساب کتاب کیا اس راشد وابتلو نیتاما وابتلو ازمیقو کئی امتحانو کئی الیتاما پا یتیمانو منی حتی تردی پوری اذا بلغو جدو ورسی النکاح نکاتا فا ان آنستم کچری همون دتا سومن هم ددوینا رشدن اخیارتیا پوا اخیارتیا عقل فدفعون ورکی لیهم دویتا اموالهم مالون ددوی ولا تاکلوها او مخردغا اسرافا زیاد خرج کون کی اسرافا مانا زیاد خرج کون کی وبدارا زرزر خرج کون کی زرزر ای اکبرو ددی وجنا جدو بغٹ شی یا ای اکبرو مخ کی ددی نا جدو غٹ شی اس پوشوے مخافت ہے کہ نا مال نا غٹوار ہے غالق مراد دے مال زیاد چنو خدا کنا مخافت ہے کبرہم یرد نہ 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 دادن مراد نے دادن مراد نے مال زیادت مانن دا غٹوال مانن دا اکبر کبیر دا غٹوال دا الگ غٹی دل چالک غٹ شید دا خپل مطالبہ کی تپوس بکی او خیار شی خودی بالغ شی خو بالغ شو خیار شون به تپوس کی کنا یری د دین شید مخ کی د دین غٹوال نشی اخلاصی ومن کان اسوق جی غنی المال دارا بی حاجتام فلیستعف ابن زاندی بچکی اساتی زاندی بچکی کہ زاندی اساتی کمی ہو ہے ومن کانا حسوک چی فقیران غریبا فلیا کل خوردی بالمعروفی بخی طریقی سرا فیذا حدفاتم کل چتا سوالا کوئی الیہم دوی تاموالهم مالون تدوی فاشدو گواونی سے علیہم بدوی منی وکفا پردے باللہ اللہ تعالی حسیبا حساب کون کے پوشے کنا بیا ورتا کو کدے وابتلو یتاما ازمیقو کئی پی یتیمانو منی حتی تردی پوری اذا بلغو کل چور سدوی النکاح نکاتا فا ان کچری آنستم امند تاسو منهم ددوینا رشدن خیارتیا فاتفعون ورکی الیهم دویتا اموالهم مالون ددوی ولا تاكلوا مخردا مالنا اسرافا زیاد خرج کو ان کی وبدارا زرزر خرج کو ان کی مطلب میں پوچھ ہے ائی اکبر ہوں ددی یرینا یا ددی و جنا یا ائی اکبر ہوں مخ کی دغٹی دو ددونا پوچھ ہے ومن کانا او سوک جوی غنیان مالدارانو فلیستعفف زاندی اساتی ومن کان او سوک جوی فقیران غریبا نو فلیا کل خوردی بالمعروفی بخی طریقی سرا فاذا دفعتم کل جتاسو ورکوی الیهم دویتا اموالهم مالون تدوی فاشهدو نو گواونی سے علیهم بدوی منی فَإِذَا دَفَعْتُمْ كَلَجِي وَالْكَوَيْتَ أَزْوِلَيْهِمْ دُوِتَا أَمْوَالَهُمْ مَالُونَ تَدْوِي
فاشدو گواون حصے علیم پدوی منی وکفا او پورا دے باللہ اللہ تعالی حسیباً حسیباً حساب کون کے دو دونوں غوروں بیا بوئے جی وابتلو الیتاما ازمیقو کئی پیتی مانانو منی حتی تردی پوری اذا بلغو کلا چور سیدوی ان نکاہا نکاتا فا ان آنستم کچریومون دتاسو منہم ددوینا منہم ددوینا رشدن رشدن اخیارتی افتفعو فسور کئی لیہم اموالہم مالونا ددوی ولا تاکلوها او مقردہ مالونا اسرافا حرام اسرافا زیاد خرچ کہ ان کی وبدارا او زر خرچ کہ ان کی این اکبرو مخ کی دلوائی دودا دونا دا سوائے مخ کی دلوائی دودا دونا این اکبرو شلوئی بشی ان دا خبرہ اکبرو دو مصدر دے سی مصدر نہیں جوڑی کی چلوئی بشی دا سنے کی مخ کی دلوائی دونا سی دے وَمَنْ كَانَا سُوكْشِوِي قَنِيًا مَالْدَارَا فَلْ يَسْتَافِفَ نُسَانْ دِو سَاتِ وَمَنْ كَانَا او سُوكْشِوِي فَقِيرًا فَلْ يَاكُلْ بَسْخُرِدِي بِالْمَعْرُوفِ خیستہ طریقی سرا فیضا تفاتم کلاچ ورکوئی تاسو الیہم ریتا اموالہم مالونا تدوین فأشهدو گواہو نسا علیہم وکفا باللہ حسیبا حساب کون کے اللہ موفقنا لما تحب و ترضی من القول والفلم سبر